پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام عائشہ بی بی نے روایت کانہ چھ پیغمبر سماتو فرمل چھ یا کی و محقرات الاعمال زان ست د کم عمل چھ تو واڑ واڑ گنی کانہ شیدا خود پروا نہ لری دی بو دمر گنا نہیں خنا نہ پین اللہ من اللہ توالی بدی بدن تا پوس کی گی دی بار ست مطالبہ کی د سویل شوی دی حدیث تا پیغمبر علیہ السلام فرمائی چ ان المؤمن اذا اذنب شکل مسلمان سڑے گنو کی کانت نقطہ تا سودا ندای تور تپکی اوگرزی داغ اوگرزی پی قلب پزڑ دیا کی پین تابا ونزع واستغفر سقل قلبو یا سقل قلبو کبے تو باو کی او اغی گناہ نزان خلاص کی پری دی استغفارو کی خدای پاک تا صدق قلب سرا نبی خو زل صفاشی لکه چې زنګ یو شینه بوزي فین زاده زادت وکبه ګونه تخته یو تخته زیتیږي زیتیږي نه د زړی تک تور شي او هغه دی واجنه د دغونه نکتیم زیتیږي کنه فذالک کران الذي ذکر الله فی کتابه به دا زنګ وګرځډر سخت زنګ بلری کیږي نه لکه خدای په قران کې فرمایلی چې کلا بلران علی قلوبهم ما کان یکسبون چې بعد عمل په واجب نه د زړون باندې زنګ ختلې دي. پیغمبر اسلام فرمائے چیز پخپل امت کی دسی خلقم پی جنم کنا لا علمن لا علمن سز پی جنم اقوام دسی خلق بو کی مت رجراش من امتی یتون یمل قم حسنات امثال جبال تهام بیضا چی د تهام کم غر سد د مدینی زینو کی کنا ندل د کی غر د تهام و تیل شمکا و غیر د زینو کی اجاس کی شکدی غره برابر نکی مراوڑی کنا پیجل ول الله زوجل حبا منصور غب د شیل کچ گرد پاس یا واکی کل کل بڑبو کیسرش. قال رسول الله سبهم لنا جلهم سبهم لنا جلهم لنا ان لا تكون منهم ونحن لا نعلم. پیغمبر سنت صحابه درخواست کو چی د خدای پیغمبر د کسان مون ته بیان ک کنا سیدا سپ هم لانا یعنی مونږ ته بیان کا سیدا جل جل هم چشتل شي جل جل تجلیا وزي خوالي دل شي کانا جل من ډیر سپ هم لانا چې مونږ ته بیان کا جل هم لانا مونږ ته واضح کان لا تکونه من چې موتی نه نشو یا مونږ غونه نو نه نحن لا نعلم دلیر لپته نه. قال ما انهم اخوانكم ومن جلدتكم دا بتا سنوي ورونه مدي او خاندان وغیرہ نمو خودون من اللیل کمتا خودون او شپی سنگی تاسو کوای کنا زن شیان یرا خلی یا کسا کوای اغاد سی کئی ولکنهم اقوام اذا خلو بمحارم اللہ انتحکوها خدا غا خلق دی شپی تیم بلشی کنا بی پچیشی ورشی پردی وانوی وحی امدا شاید که پچیشی ورشی پتاوی غلی کئی شپی تیم غلی دیر خی کی گی امدا شي ته ګنونه ډېر شپې خېکېږي که نه سړی پکې نه شي دل او نورې ډېرې طریقې جوړېږي بس دا کارونه کوي د الله والا حرمتونو له شن سوره پېښېږي په ویرزي دي د واجې نه د شه شي د شی تعالی ته بیا وګرځي. پیغمبر علیه صلات وسلام نه تپوس وشو ما اکثر ما یدخل الجنه کم یو شی دی سړی جنت ته زیات دخیلوي کم یو شی دی کم عمل دی. قالو فرمیل التقوى وحسن الخلق تقوا د چې بس خدای نه یریږي کنه چې یریږي به ګنون نه کې او بل ښه اخلاق د دوړه ګران شین تقوا خو هم دې تل شي چې بلا زاکی بیا تقوا کې کما خو مخ خو به تکیا نه تقوا نه شو کنه بیا خو تکیا شو لسی ځان دی ولا تکیا کړی دی ځان دی ور مخوس کړی چې کله لاړ شي بیا لری کوي. وسیل ما اکثر مې دخل النار به ته پوسو شو چې کم شي د جهنم ته سړی تنه زیاد دخیلیږي هغه په وجه. قال ال اجوابان دوه سوري شیان دي ډټ شیان دي اجواب شي شتل شي اجواب یې ووي اجواب یې د منځې تش پاتې شي که نه چې کله یوه کلمه صحیح هغه تیل شي صحیح کلمه هر پیلت نه یي فاعین لام په مقابلې کې چې کله فاعین لام په مقابلې کې کلمه را شي بیا نقیص وګرځي که نه که د عین په مقابلې کې شي بیا ورته اجواب ویل شي اجواب په کلمه شي لکه فعل ده کنه قول قالت نه جوړ شو اجواب شولو اجواب یې ووي شو کنه باع بیع ده اجواب یې یي شولو نه خېټه یې خالي ده
با سيد عين سيد خديا په منس کې سينه د با عيبيو قال ذا قوال ذا كن قوال قوال نشجر شو قال جر شو واو فكر هوتو واي واو الف هور پلت کنه قال يقول انا دا جواب شد سي دوا شيان دي خلي شيان دي جواب خلي ته ال شي کنه نه خلي دي سوري دي ډړ دي کنه منس کې چ نشتا لکه ته س الول ال مجوف اغه کنجه کا س منځي تشوي کنه یی خلق کنه خدیجی بیبی د پاره به یو کوری خصوصي غب شي من اللؤلؤ المجوف نو جوړیږي او غیر شیانونه الا جوابانی الفم یو خلده دا جواب ته والفرج بل شه د فرج دا جواب ته.